تاسو به علماو نوریدلی وی چې څوک د قرآن کریم حافظ شي وی د نبوت علوم په سینه کې محفوظ کړل. تاسو به دا علماو نوریدلی وی چې د نبوت علوم په سینه کې محفوظ کړل د قرآن حافظ. د دې څه مطلب دی؟ سمانای د چې د نبوت علوم په سینه کې محفوظ کړل. د دې مطلب دا دی چې د دې امت نه مخکې چې څومره امتونه تیر شوي ټول امتونه په یو امت کې هم د آسمانی کتاب حافظ نو موجود. تورات صرف موسی علیہ السلام ته په یادو خو امتی ته نو یاد. انجیل عیسی علیہ السلام ته یادو خو امتی ته نو یاد. څومره آسمانی کتابونه چې دي دا به صرف پیغمبر ته یادو امتی ته به نو یاد. خلکو به ډېره ناشنا ګڼله چې پیغمبر به یې په لاره ولیدو وی هغه دی د تورات حافظ روان دی. خلق بزیریدو وی دته آسمانی کتاب په یادو یاد دی. آسمانی کتاب به صرف د وخت پیغمبر ته یاد. دا به د هغه یو ملکه و یو خصوصیت به چې پیغمبر به دا به د آسمانی کتاب حافظ و. امتیانو کې څوک د آسمانی کتاب حافظ نه دی تیر شوی. په دې امت کې نن رب العالمین امتیان د آسمانی کتاب حافظان کړل. نو دا د نبوت علوم په دې معنی شو چې د دې امت نه مخکې څومره امتونو نو آسمانی کتاب به صرف پیغمبر ته یادو. هغه کتاب چې هغه به صرف پیغمبر ته یادو نن الله هغه ستا بچی تم یاد کو. خلقو به وی دا د آسمانی کتاب حافظ روان دی. اب د وخت پیغمبرو نن هغه دولت د انبیاء دولت الله ستا د بچی نصیب کو. د سینې ته نن د انبیاء ډیګری رااله بچو دا به صرف انبیاء ته آسمانی کتاب یادو. نن الله ستاسو په سینو کې آسمانی کتاب محفوظ کو. د دواړو جهانو سردار فرمای الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. ماهر د قرآن او استاذ د قرآن پوه د قرآن مع السفرة الكرام البررة دی بد اغی فرشتو سره کمی فرشتے چې په لوح محفوظ کې د قرآن کریم نگرانی کوي. د کمو ملائکو ډیوټي چې نن په لوح محفوظ کې د آسمانی کتاب د قرآن نگرانی کوي. د قرآن کریم په نگرانی باندې نن هغه لګیا دی او په لوح محفوظ کې نگرانی کوي. فی صحف مکرمة مرفوعة مطهرة بأیدی سفرة کرام بررہ. په لوح محفوظ کې د دې قرآن حفاظت فرشتي کوي. نو دا د قرآن استاذ با په میدان محشر کې د هغې فرشتو سره وي کمی چې په عرش کې د قرآن کریم حفاظت کوي. د مقام الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. او الذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه. او اغا کس چې قرآن لولي او اغا پکې انخلي. ماهر د قرآن نه دی حافظ نه دی قرآن لولي او قرآن کې انخلي. مشر دی مشر زنانه ده مشر بوډا بابا دی قرآن لولي او ويتتعتع فيه او انخلي پکې دے ماہر د قرآن تزیریگی. ما توی مولی سے قرآن وام خو انخلما ٹکے وام او د ذہن نعوزی ٹکی پا ٹکی وام خو بیارا نیریگی. زواما خپکے گمو والذی یقرأ القرآن ویتتعتع فیہی. سوک چی قرآن لولی
او اغا قرآن کریم کے انخلی وهو علیہ شاق او دا قرآن پہ گرانش قرآن لولیو قرآن پہ گرانش انخلی پکی دا عوام رونوی تاسو سر قرآن کے ملگری کی گمولی سے خونشم ویلے انخلما تو سپارہ 20 منٹ کے وے زی پا یو گھنٹا کے وام زوام انخلق قرآن وایا مور انخلق قرآن وایا بابا انخلق قرآن وایا قرآن بن پریدی ما سر ملگریش دا ماہر دا قرآن سر دے اللہ پا یو حدیث کی ملگرے کی والذی یقرأ القرآن ویتتعتع فیہ قرآن لولی خو انخلی پکی وہو علیہ شاق او دا قرآن پا دا گرانش ناس تے جماعت کے قرآن لولی گرانش دا دوارو جہانو سردار فرمائی لہو اجران دے انخطن کی دا قرآن لبا اللہ دو اجر نورکی دیسی کتاب دے چے پکے انخلنو دا انخطویم یو اجر دے دا ویلویم یو اجر شو دا انخطلویم یو اجر شو بابا قرآن لولو انخل پکے لہو اجران با اللہ دا ویلو اجر درکی با اللہ دا انخطلو اجر درکی زکا دا کتاب اسمانی کتاب دے دا اسمان نراغلے دے دا دسی کلام دے چے پا انخطلویم اللہ اجر درکی نور کتابون الولا پا کی انخلیو نیشز دکولے ستا پیپر نپاس کی تا تا ڈگری نے میلاویگی زوام قرآن لولو پکے انخل ڈگری میلوش فل لہو اجران دا بدعام کتاب نہ برابر ہے انا نحن نزلنا الذکر و انا لہو لحافظون اللہ وی دا مونگ نازل کرے دے قرآن زمان کلام دے قرآن کلام اللہ دا دا اللہ خبری دی دا دا آقا فرمان دے کل چند دا قرآن تلاوت شروع شی دا عرش نا یو نور قائم شی دا عرش نا یو رنا را روانی دا قرآن کریم دا تلاوت سر دا قرآن کریم دا تلاوت سر بختور دے دا قرآن خودن کی اے علماء اے قرآن اے دا قرآن وین کو بچو تا خودن کو اساتذو بختوری ددوارو جہانو سردار فرمائی چی چا قرآن ازدکو او قرآن بلتا اخودو پا قرآن باندے عمل دری کارا قرآن ازدکو قرآن بلتا خودو او پا قرآن پخپل عمل بس چی سوک دا دری کارا کی امام الانبیاء فرمائی انا لہو سائقن الالجنہ دا سڑے بز جنت تا شڑم دے بجنت تا زبوزم انا لہو سائقن الالجنہ جنت تا بز دے شڑم جنت تا بز دے بوزم نبی علیہ السلام جنت تا بز بوزم ودلیل الالجنہ او دا دی سڑی دا جنت دا تلو دلیل زیما ام سائق زیما ام دلیل زیما چی چا قرآن ازدکو عملی پیو کو قرآن بل تخی انا لہو سائقن الالجنہ ودلیل الالجنہ بیز جنت تبو زما بیز دا جنت دا پارا دلیل یما زبی دلیل یم دا قرآن استازانو دا قرآن استازانو دیر بختوری پا دی خپل منصب دا اللہ شکر ادا کوئے شکر حدیث مبارک کے راضی یقال لصاحب القرآن ابویل شی صاحب دا قرآن اے بچو تاسو نبا خلق تپوس کی چی دا جنت سو درجی دا جنت سو درجی تب جواب ورکے وائی چی سو آیاتون دا قرآن دی نو اغمر مرتبی دا جنت دی دا جنت مرتبی اغمر دی بچیا چی سمر دا قرآن آیاتون دی تانب تپوس کی ستاب پکی کم درجی یقال لصاحب القرآن صاحب دا قرآن تب اویل شی اقرأ ورتقی
اے د قرآن صاحبہ قرآن لولو ورتقی د جنت په درجو خیجا د قرآن یو آیات د جنت یو درجه ده ننم بچو د جنت درجی دی سینو کے محفوظ